مرات هو تي العواطي تبقى بالما ني بسيدو شريف كي غرزي خلقو تبديلي تبديلي خلق غدي را بدي ديوال نو نظر راه لا نوي ديوال نو جوړيږي نو حسين چي رسوات حسين چي په ديوال نو راخره کیږي دا غوالي سرسوي غوالي زه شکريا استاد کوم ډير مننه او دا خبره ده چې باجي نیم خبري لګي روپي خو کار شي مونږ دومره تبديلي راوستي دا چې په کورونو کورونو پور وډونه تک دغه کالنی تلاشا خول تلاشا خدا ډیر لګه تبدیلی دا خدا په نظر رااله او دا ډیر عوام ته په نظر رااله او ډیر عوام اپریشیټ کوي نو مونږ وایو چې را زموږ نه معلوم نه دا زموږ کوشش هم ده چې را د عوامو پیسې په عوامو باندې ولګي او مونږ دام نه وایو چې په چا پورې خبرې وکړو ولې هر انسان چې دی عزتناک دی د چا چې خپل عزت دی د چا چې خپل شعور په خپل عزت سو غبګي ادب بل عزت چرته نه کوي نو مونږ همیش ته پاره کستا زمونږ کوېشن کړي یا په جلسه کې مونږ ته غره کو نو مونږ خپل خبرې کو چې مونږ عوام له سو کړل مونږ دا خبرې نه کو چې دا پلان کې څنګه دی نو دا خبرې دي تاسو میډیا ول ته ریکوست کوم او عوام ته ریکوست کوم چې خطه خوې بد تبد وای تاسو یې چې هر ځکه تاسو یې چې زما خسن د پی کې اسي او منګول نه یو ماډر ویل جوړو ما د ماډر شهر بو جوړو ما هغه سیدو شریف کو شروع شهر خو نور څه څه امید دي چې لکه مطلب سونه کار وشو به د بیوټیفیکیشن حوالی سره ګورا مانپور ته ګورا کار روان دي بازار ته ګورا کار روان دي شادری ته ګورا کار روان دي سیدو روډ باندې کار روان دي په کاولنی روډ باندې کار روان دي آیت آباد ته ګورا ټولې کوسي مطلب بهترین شوي نور زما په خل دا خبر ما ته کړی دا او زما مخکې نور سیاستدارانو کړی دا خو دا پیسې به تاسو خپل کوي چې وشوا داس بوت وشوا که نه کیږي بالکل په قاعده باندې چیرې دا دروغ ویل دي زما د خپل سیټ مطابق کوشش کوم چې د خپل منګوري نه ماډل خار جوړ کوم ادا تاریخي خار ده زما به کوشش یې زما به خصو چې نور کارونه د الله کار ده او تاسو زما خبره تاسو هم په کار ده چې یاره سوخه کار کوي تاسو لکه اپریشیټ کوي چې عوامو کې د غره شي چې واقعي خبره میډیا عالم خطه خو یا بد تبد وای نو زما تاسو شکریا ادا کوم ادم الله نو امید تاسو نو امید ده چې ډیر کم خلک په میډیا کې خلی دي نور سنسیر خلک په میډیا کې دي ټیک ټاک خلک په میډیا کې خدا لک خلک تاسو برابر کوي کم چې خپل لا کوي بل څه خبره زستانه ته پوسټ د بیوټیفیکیشن کوم ته ټول په میډیا کې راځي نه زما مقصد دا نه ده په اپلیکیشن حواله یا په میډیا نه هم زه وایم چې په کار دی چې تاسو دا اخته چې عوامو ته حقیقت وخایي لکه بعضی نیم کسان دي چې دشتا نو زه دا خبري هغه ته اورم دا بالکل ستا کوېشن او زما دغه کې پرخته خو زه دغه ټپکې معلوم دغه په پیدتي معلوم په اپلیکیشن کې موږ روان یو د جنگلو ته ګوره جنگلې د خول نه سمره بهترین رالې خول موږ دنه جوړ کو اغا سیم زما نور سو عبدیت پنده بای پاس وس کم چې سمره خلکو ته تکلیف ته ماشومان په اکسیډنټ کې دا بای پاس کوشش کوم چې 37-40 فوټ ته ورسوم دام زه غټوم دام خپل کوم اول چې بای پاس زمنګ د ټول منګوري د خاريو بهترین دغه بل دا سیدو شریف نه یو روډ سنگوټې تاړو ما کم د سنگوټې خلک چې کم دي د منګلور خلک کې د ملم جبې خلک دا پر سواد خلک اسپیټال ته راځي جیل ته راځي عدالتونو ته نو دې نوې روډ باندې استعمالي دی به د اغه روډ استعمالي دا ولم ان شاء الله ډیر دستي ده چې په پرورې کې زه ټندر ولګم ما ته 20 کروڑ روپۍ راوستې دي دا 28 کروڑ روپۍ په سیون جوړ شو دا به زه ډیر دستي وکم نور ما 12 دي 14 کروڑ روپۍ سولر ته جمع کړی دي ال ډی ډی سولر لټس چې کله دا خپل دا ضرورت جوړ کما ترکول په اچو ما شولډری جوړ کړي نالې جوړ کو بیا وسره اغه لټونه لګوم سنجي په اسلام آباد کې دا غي سره په بیا سره دا اوس دا خو چا خو بلګي خو منګوري پل چې دا هغه ته جوړ کړل خو خپل پل جوړ شي خو دا غي لټونه وسپوري ونه لګي دا که شن بند راته اغه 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 چې دی اغه جوړ کشي او هغه ټیک نو اچې نو زدا بهر نمنګ خو بهترین ټندر ورکړې د دې ته به ویني نو سور بدرې مې شي په بعد به ان شاء الله کوم چې مندي پاتې شو ته مو محسوس کې چې واقعي به منګور کې څه چینج راځي رڼاګانې به ویني چینج به ویني سیدو شریف کې چینج محسوس شوی نه خو نور به دا منګور په نور نه دا ټول منګور دا سیدو نه دا منګور دی مې کوم ولاړو سیدو دې نه خو دا دا مقام باغ دې د زمون کور دې دا عدالتونه دي شریف تانه حدود کې ولا نه نه بهر راشي ګرون نه دی هر تانه جدا خبره خدا ټول یو منګور راځي سیدو زړه د پی کې سي خبره کو ټول زمانه لپاره قابلیت قدر دي سیدو امان کوټ منګور شادره پی کے اسی نوا زماڈل شیئر جوڑو ان شاء اللہ تعالیٰ اوکے.